Winning team of the tournament. Hey!
كم جغراشي او دو اس ديو سي عبد الله سري خپل انعام تر راسكي بیا پټیم کې نو برکت اس ديو سي عبد الله سري خپل انعام واخلي جغراشی او د دې فائنل میچ د مهمان خصوصی جناب فواد علی نور د لاسه خپل انعام تر لاسه کی گرانی خوکورا کنا بس زا اچھا اچھا